chupanizado se. Assalamu alaikum Mirza Sahib. Wa alaikum salam. Farizat kurshta auji chirge ta dane chi lagawas ke warta khaji behtar ada تا سوی چې زبا کور کې پټ کینم او ما ته به هیڅ پته نه لګي مرزا صاحب زه پوه نه شوم دا انډه ستاره چرګې ده ما له جواب راکا ستا له خاموشۍ نه دا پته لګي چې دا انډه هم ستاره چرګې ده او مرزا صاحب دا زما د چرګې ده و ظالمه ما تا سره څه زیاتې کړې دي د شلو کالو نه زمونږ په کوټه کې موسیږې او بیا هم زمونږ ماشومانو نه انډې منې کوې مرزا صاحب بیا به داسې نه کېږي ښه زه به دې پرېږدم ښه او که داسې هم شو نو چرګه به م خو وژنم خو تاسو هم دې کلي کې رانه نه پاتې کېږې تاسو دا مشران دا ښېګړې راته مخې ته پرتې دي ځکه دې ماخو خو بیا مې ستا له چرګې انډه چا سروري ده نو بیا به زمانه ګیله نه کوې دا اخیری ځل دی او لومبی ځل دی بیا به نه تې او نه به دې چرګې او نه به د دې کلي کې اوسېږې راځې لکه دننه ځه کنه یا الله خیر پریزا ضرورا مرا تا ته په دې کار سره تا کې کړل مرا خیر په هغه ما کوم پری پری نه مري تماشا پری نه دا خو مې هغه پری نه مو خوا پری نه مې لا لا زه پری نه کینه وا لا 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 ریانا خپه نشی په دې کلي کې زه انډې نه خرڅوم ریان راغلی وینې
مرګره خو می خو خپکیږي بنا بس ټک شو سکول کې به پراته نه درکوم دا دا سیونه کی مال خورونم پیسې نه راکې ما سره یو انډه چیپ کړه هغه به درکم دا انډه والا خدا مهرباني وکا چې مرزا سے درنه خبر نشي ما به اوجنی نه پری جات ما نه وسو کوم نه خبرېږي بس ټیک شو ځه مرزا صاحب دا زما د چرګې ده اور سوک دا سیڑا بھائی تو دل تا سکے دیر میں خوخی کنا سلر آگلی تو مرگ پسی یلو مرگ نپوری ذات بچی دا سونا کی کاری زبا اون کلی پا مخستانا ما پیو غارم تو دا سی خمکا وکنا زدی کنی طول کدکی دخل کن خنداک لو او تو بے چه ده کلی با مخی برنم ما پیو خوانم زن تیار که سو زوچ که ناستی باسا ده چرگه ویره ده پخه که یوره سونه چه چه